زما کندهار د زمرو وطن زما د سرکشو پښتنو وطن څومره یاغي یې صدقه دې سم د نافرمانو جنګیالو وطن کندهار د زمرو وطن مات سرکشو پښتنو وطن سون یاغي صدقه دې سم د نافرمانو جنګیالو وطن نو بس دریک ابراهيم خليفه بابا لار دا یاران دوستان ملګری دی روان یو تاس په دا ولاګ را سره تعقیب وي ان شاء الله تاس ته دریک میلا او نندارا درکو تاجرا والا جی محمد ولی خیر اور سے دلاس جوړ رو گیا واه واه خونو ورور تیر کال وادي یو کال پراسو یو کال پراسو ژوند دي دادي بیا خدای سره یو ځای کړلو واه واه خدای تعالی دې ټول ته ښه ژوند ورکړي او نه هلته بیا د ورې جوړیږي ورور اوس هم هغه جامه دا ورته ولاړ دی او شان میان به سره دغه کو برابر ته باور ور و بر اوړ دلې به درس هلته ورځو سری والا ته بواسطه یو ډبه بیا راوړل کیږي او سلامونه دوستانو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ خوش خوشاله او ژوند مو په خیر تیریږي دا یو راغلی یو راورسېدلو ابراهيم خليفه بابا ریګو ته بس دوستان را سره دي حاجي محمد ولی د لندن هیواد څخه هم راغلی دي خدای دې راول حاجي جوړ یاست په خیر یاست خیریت دی دا یې فصله یو کال څخه ورسوم بیا سره ولیدل د خیر سره خیر بس دلته نو دغه موسم دی چې دلته ځوانان راځي بس تاسو وینئ چې موټرونه هم زیات ولاړ دي او د اولا دا دې تیارم مسافرین را روان دي وا کمیر تیار ده وا مام ده اي دا وخت وا وا یا تر بیکی
دائم راول دوستانو هیله د روغ جوړ او چری دای راغلی یو یاران دی ملګری دوستان دی او د شیدو چای دی نه پوهیږم چې دا به د چا پیر زوینې د چا پیر زوینې د ټولو د ټولو یا خو اصلا کی پیر زوینې ستا وایي ستا د ټولو خوشاله څه احساس کوي چې بیا ځلی خپل ټاټوبي کندهار ولایت ته راغلی او دلته بیا هم ځوانانو سره میلې ته راوتلی سات یې تیر دی نه دی تیر یعنې په کالو کې نه ځایږم داسې خوند کوي خپل وطن ته د خپل ځای ته خپل وطن یا خپل خلک دي بیا داسې نن بیا کودچي ده ښایسته هوا ده چې بیخي څه نه پشي ویل شته لمر هم نشته یو خو کودچي واښه ده اوبه پسې لمر هم نشته او ماحول هم دا ښایسته دی ځغستی د موټران هم پکې شته یاران دوستان ګره سره راغلي دي نو پس ډېر وخت بیا هغه بډارم خوشحالي احساس کوي خوشحاله بېخي بېحد زیات نور خوشحالي نه کوي واقعیت هم دوستانو یو داسې ارامه فضا ده چې تاسو نه سمور دلی تاسو صرف هغه انځور وینئ چې ډېر ښه خوند کوي ځوانان دي بس کس په کس غرض نشته خپلې میلې خلک کوي په دغه موسمو کې چې ژمی راداخلیږي بس د کندهار ولایت زیاتره ځوانان دلته راځي بس خپلې میلې سرته رسوي نو نن موږ هم د هغو ځوانانو څخه یو چې دلته راغلي او میله کو تر څنګ یې نوري صاحب راسره دی نظري صاحب راسره دی ریس پوپل راسره دی خدای دې راوله خدای دې پښه دروي جوړ یاست خیرات دې کرارې مننه جوړ اوسې څه وایې ته د ایران ته څه وایې ته واخله یو څور ته وایې ایران ته خدا وایې یاران ته خدا وایم اوس دغه نظرې سه په موږ کې داسې چپ ناست دی نه پوهېږم چې ولي چې خدای بده دی که څنګه بس خو دلته راغلي یو وروره ښایسته موسم دی ښایسته فضا ده ښایسته ملګري دي عجیب صاحب هم راغلی دي نو سات مو تیر دی انشاءالله مرلته ملګری جز ځوانان دي خبرې پر خپل نه راځي او که نه راځي او که نه نو په دې خاطر دغه د پردې نه مخ نه دي نو چې درته وایم نو ولاده خدای خدای دې ودی مالدان یا موټر په داوارې په واړ کې په داری کې بند نسی سړی دواره کښې موټر راځي دواره د دې نه دي کبان سوځي په څه پکو شه دې چې بند سي راغه دغه دې ستیرې چې لري بیا چې ستیرې راځي په کسې بند کړو ستیرې راغه دې چې سلام بند سي که دای زغوار راځي چې دې ځای بند کړو تاسو ځای څه ابا نه یا چې روان یې پام دې نه بند سي واه هغه بر څه پکې شي دا نو کسې نه بند کړو بار او خوند کوي او بالکل اج محمد ولی حالت عوام موسم سره ډول واغسس په هیواد کې ولاز موږ په هیواد کې د پردی په هیواد کې او دا سی و چې تقریبا خو نو یخ شروع زوره یخ او او شیخ او د چرالم بیا د سره دوبي سو او تقریبا موږ د دوی هوا داس ته لګه دا داس نو بیا د چرالم کیسم بیا دوبي سو بیا شخو دی او کیسم اغه په بیا ځوان سره دای راول خدای دې هر کله راو خدای دې هغه دوستان چې موږ پروګرامونه ګوري تعقیبه خو زیاتره دوستان سره په تماس کې سي از موږ ملي او ویډیوګانې ویني نو بس خدای دې راول دې وروره دلی لپاره کیسم لکه دې چې خپل دلی حاضر دي ولی موږ خپل دغه سیالت شو دا تاسو وینئ دا چې پروګرام کړی نو ګوري دا خوند را کوي پکد لکه زه چې خپل ورم دوه خوند یې خو دې تیر دي هر یو خپل وطن ته تیر دي خپل د وطن او بو ته خاورې ته دا غریګ د ریګ داس یعنی بیخ شاس ریګ لرو داس مز دا ریګ دی بیخ نرم دی بیخ پوس دی اکثر زه کې د ریګ داس زی شي سره خو دا داس نرم دی لکه چې شورته وای بیخ لکرانجه په په ګوبنه په جو او ولا جنت وطن دی موږ په قدر چې دای نه پیژو واقع ته لا دی بس موږ ته دا په هغه پوګه د خپل وطن په قدر باندې او بس خدای دی لا نور هم قراری او پرمختګ راولي افغانستان چې نور پرمختګونه رامنځته سي ځوانان لپاره کاری زمينه برابر سي تعلیم پرمختګ وکړي رشد وکړي نور ان شاء الله هر څه چې په دې نړۍ کې خدای پاک هغه به تر څه پیدا کړي هغه موږ په خپل افغانستان کې لرو خو خبره ده چې په دمو نه لږ نه کړي نه یې توانې دلی نو موږ نو سر پیژو او بالکل
یوز لغه سپاتی مال مال پاتی نو تر څو وخت پورې بدلی تر څو وخت پورې بمیلې را سره کې بلاج تاس لري کدا شي خو بیا دې موږ نه پریږدو ا پاسپورت څه واخو دا یو د سره ته ویل چې مار ته ویل چې د افغانستان شخوان کې هغه در ټول چې پاسپورت پریږد او پاسپورت پریږد ول دغه دې د لیکشن زرا زم اخ معمولا یو څوک چې انسان په کار کې ډیر پاتې سي یا مثلا په هواد کې ډیر پاتې سي البته د پترتن انسان دغه سي جوړ دي خو نور کې خو ما کله چې د سپوکیشن باندې بلارس بیا غځې ډیر ذهن فکر یې تازه سي نه وي د سهار مر یعنی چې څونه شایسته دي څونه خوند کې دا څونه صبر وجود باندې د مثبت تاثیرات چې په ګردن لري کې څه پیدا کوي اورشته دا سار سار کله کله مړه خسر سره بل سار چای پر برنده کې شنو کوله او دیس خوند کې زچم بل دنیا بل نه بوځي دغه بل نه او دي نستال ته او تقریبا ډیر وخت به کې انشاء الله ته تلله ولا ډیر وخت کې تقریبا څو کال به جیش کال مو وسو دو جیش کال مو جیش کال ورور چې دی څو خپل د هیواد لکه خپل د کور چې سړی مسافر یو نور صاحب دته څو وایم اوس خلیل اسراغلی دین زر نه جرا وړي دا چوز د دې په لی تر څنګ د دې شدو تر څنګ انزر پراته وای دا غلی اکت لري چې د دې خوای په پسوی لکه یا ګودام لري د انزر کاروبار کوي هدا کل یو سین انزر خو یو پیرزوینه به دې کړي وای د عملګورو د فار به دې راوړي وای انزر خو هر وخت په خدمت کې او خدای مار وخت راول واله تراسي چراله تراسي لاړ لاړ درکو لاړ لاړ درکو سس بلای جو وخت سس په خدمت کې زګاره وټه کوي تبا ورې چرای دي اوره منا ما اوره منا ما یا ګره وکړه ما دې را سره وکړه چې راسي دا لاس ما دې کړی دي یا کله کله بیا چې وټ وار فرای و پرا غزي ما ته خپل شش کال یو لاړ انځر راکې ش سم انځر و او هغه انځر و او جو شرا کړې درې څلور ټاکټ نو درته ول چاته حال مو وای چاله ویلی بیا ویلی او چاله ویلی واجر ده بوله سره ما ته څه نه او زما ناراضی نو دای خو راځي هر وخت راځي نو سبا درځو راس خدای مار وخت دا په ناس ولا به اوره ویډیو سس ګدا مخ تا وکم لا کړو سړی ها مار وخت راول نظرې صاحب ته څه وای جک ساران وک ساران جن نجرا وسته دي داس دی خبر نو څنګه یې صاحب دی وتاول و ما جک ساران وک ساران پرو نران جن نجرا وسته دي دا چې نو بیا شفان کی سړی به راوي نه نه بیا چی شراوی ده زخت دې ټول ته ورکز ما سره والا خدای دوستانو کندار شهر ځوانان دي کیمرمن څه خوشتنه کو چې دا ګرد علاقه را ولي ماشاءالله ډیر شخوان کی ش اوریز د مر نسته ش صاف اواده او شخوان کی دا دې ځوانان اوس نو کرا قرار بس ګرمې ساسو وو منده زما لپاره ګرمې مګه ساسو لپاره بيخي متجلا واده وو وو ډېر ښه خپل ګرمې ساسو منده کیمرامن ډېر ښه ساسو ځوان دی الله دې غم نه راکې یې نه دونه ښه ساسو ځواني الله پاک ور کړې هغه ور وخ وای ته پل نشه وو کیمرامن بس کیمرامن غم دې مالا نه راکې کیمرامن داری ماشاءالله دوستانو را ورسیدلو دته کم ځای وای دته د ابراهیم خلیفہ وا درې ګزړه وای درې ګزړه وا دا هر څه ګورم دا زړه دی انسان مقصد زړه لري او سیدی خمرست سه پیژن چې زړه کم ځای دی فلټر د اوبو فلټر زړه لري واټر پمپ دی او سیدی او لانا دا غسه هر شی زړه لري وس مټر زړه لري ماشين دی او دا غسیال دی بس دلته نو بس نو وس برام خلیفہ ابراهیم خلیفہ زړه لري دا غسه دی دا سیس باندې بس
موټرونه زغلی چې دلته لا دغه یو مسابقه و کې موټرونه وزغلی دغه ځای دی وا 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 هغه ځای چې شګوم وا وا وزه ارزوان وینکه جوش کی دلته چې موټر وزغلی نه پشار کې نه پشار پشار کې شکار نه دی زور زغلا وای چې وزغلی و دلته چې وزغلی دلته در شګوم سلامي مرته کو دا در چا او دلته دوستانو بس دوره جوړیږي زیات موټرونه دي ځوانان زغلی راځي چې ننداره کوتر تاسو پورې هم انزور درور سوداریک به ډیره ستړیا لري ورزش دی سپورت دی ا فوټبال مراوړی دا دی دا د اوراده او د موټرونو زغلی کاوله چپریال مس پاک ساتو وا چپریال پاک ساتو نو خدا غری ایم جو کړی مخ په دای پلاس کې دخص چنیه بولی خو نه دا صفکه و نه نو پجیب کې اچو مګر غوسه مې په تمځه کوي دا ته وای چې دای صفکه تا صفکړی ما په ګنده ولی کم کم مشکره کوم چپریال باید ځوانان پاک وساتي باید پاک وساتي باید ورنه اړې نه داغه مو هوا سونه چې پاکي خو نه سم درې په شپ سټو ټلا کې نه سیس مشکنه چې هر شی خوري د لی او خوري ما زه رېخ په شپ سټو ټلا کې پټه کې و پټه کې د عین شکل اتول دا زه سانه د غیر اتول جواب ما دا وای دا سونه سي ولیا دا ساره زی به شی به ونی و سنگ و بعد بران پر بعد راوري بل ټول دې مسلانج خیر خو یت شی هر شی خوري خو مهم لازمی خبره دا ده چې باید د دې شهر ساتنه وشي سبا ورځ بیرته موږ ورته راوړو پنځه شپې ژوند دې چپریال مخاطب کړو سرعت ولاکسته په دې نه ارزي دا ژوند بیا لا غمړ کېږي و بیا لا غ په چپریال وساتې کین کنه یې سم خو بیرته زه سوچ په میلمانې چې څونه کولای شي خیر خو چا دلی یا میلمانې خو یې تر هغه وخت خو په خپل کوڅه ساتي زما خپل شخصي مفکره دا را کوم نو زه څه په کار کار نه لرم وروره ته دی وای چپریال ما ساتي اجي ساتو لا که فائدہ کی نه کی دا څه وای ما یو وخت نشان دی ولانس روانو امال دې رب مسر د کدای دې صبر کم نه یو چرل ډرینک بو دغه کوکولا بوتل زه کدای یو غرزه لیر یو انګلیسی روانو دې سه وخت تر کړه وخت راز مست وانه شاد هغه څه وګز دې کړه هغه بوتل را وخت سیم خو دغه کې واچو بس کول کې واچو سپین سر نه شزه افرا نه پیږي اخر ما چې دغه سر زیا چې لار بر دون خ جرسولو چې د همزه کا چاکسي او مش پدنه هغه کستن دا یو کار کړی دی نو باید از ورس باید از ورس باید د شپریال خپل کور مدي خپل کور شیسه په باید اوسه دا واده ګر سره یو بل نه سره وینو دا خو دا ریال ساتنه دی یو دا می له دره کې می له دې لا دره نو دا دې لا دره والله شخوان کی دا ځوانان خوشحالي چې سړی وګوري والله دا شیسه چپریال ځوانان ملي چې سړی وګوري چې په دغه سیو سخت او ناورین حالات کې بیا هم ځوانان دونه خوشی څرګندوي یعنی خپل ایستور نه یو د جمعې ورځ ده د یو جمعې ورځ مثال دونه خوشحالي کوي خپل نس ماشاالله کیمرامین صاحب ته وایي چې راځو مې کې چې د موټرونو څنګه په څه شکل سره چلی مات سرکش پښتنو وطن سن یا پالی بالم را سره نن دا راکی د خیر سر نن یو ورځ چټو شلو وی وکو ساتیرای وکو راغلی
او داش تاسو راسه اج محمد ولي مرتله یو شپیر سات پیدا شي میډیا ته راسه کني نور واخ مون مصروف دی دا چې سی راغز بده خبراتو وای دون خوشالي دل او ولا بیا دی رواني یا ملي خو یا بختور خو یې ام دې کچا راڅ و غټل ام امرو رسالر ماکس ماته څو غټل باندې غټل ام سالر خلک میډیا ته راځي دا جی ورور ساتي ریږي د ګردو ساتي ریږي دل تر اس نور حساب وا شخوان جوکی کیا حقیقتن شخوان نندارم وکړل ورور پیرسو دندیوالانو سر سات مام تیز یا بل دغه ما ولکه دا زمینو دا کچا سی کیج نیمه دار کب نو کو یا سم مار دی کچا چې زه در سره نه از مار وخت بیا کچا مخ میرا نو او مو کچا و دا خیر سره چې زه ور سره نه از مار وخت بیا دی کچا یا د نن دېستا زمزم ما ما نه کیږي نورې صاحب بیا دی بس زموږ په هره ویډیو کې بس د دې چې زمزمې شروع کی بر موږ لا تشویق موږ لا کوو په پال صاحب زمزمې کې خوښ دادی چې ولي څه کیسه ده د ډوړو خراب کړل د ډوړو کې سره خراب کړل ما خو به ده ولي دلته خلک نه ځپن مرتي په دې خاطر والله دا ته به نه ځپات نه کی مراد یا د ویش پیش باندې وروره وخت یې هم درته وایلو لا کو نه پارځي ایتایوه چې وی غورځوي او کې یا چې موټر روان چې دا وی خړل ولا دی غورځي ما چې دریندار هم مراته لکه یعنی ګامتر واړه خو سي دی زپاتې مرات نه کی ګامتر واړه نو خدا اوس ګوره باید نه زپات نه کی مرات باید نه کی مرات مرات کی وروره موږ سره یې صورت وايي باید مرات کی مرات کی ته وروره سکوت ده تاس ار شي ولې بندوي وروره نو شوالې خو نه کی وګور شوالې هم نه دی نه کی پونتونه نه باندې وو شوالې هم بندوي د خدای ری دی دا غیب شه را پات دی وروره بیا منی را ولی د غرا ولی شی وګرځوي ډډ وړی را ولی سر دې نه فخلاسی راځي محمد دی دی بیا ځان د من فکر ځوانانو په چیرې اړولی دی و مخامخ هغه شی وای دا غو ځوانانو تمثيل کی چې خلک ورته وای پیغامونه ورته پریږي خلک دی چې استاد کار مکه واغ کار کی و اصل چې د دم فکر او فشته چې د دم فکر استام فکر څه ده و ځان را واړه وغه اصلي حالت هغه اصلي حالت چې ځان واړی و سوال نه کیږي نن ما که سمه کیږي زه بیا به درته وای درم ماري هغه خپل اصلي حالت را واړه نه کیږي یا تر واړه بیا به درته وای ولا که کیږي را واړه نه کیږي را واړه نکیشن را پښتو نه واپښتو پرم دوه بچې نن دوه ورځې نن دوه بچې مرچ کله د خبرونه شروع کوله نو پوپل صاحب ځان د سیمن پیپی کرغون دی جوړ کی چوي زدا غ ځوانانو په چیرم چې نزافت نه مرتي او مرچ بیا ویل تاسو به ماده لار شوونه کی ولې دا فاصله کی په زمن کې یو پیغام سو مقابل طرف یو د بل سره مش خبرې وکړلې د مقابل طرف کې دوستان دې ماستم معرفي کوي مونږ غره کم نه ده نه کوي چې په مخ د دې غره کم خړې جوړو نو اکثریت ځوانان د دې هواد اوسیدونکو هم دغه شکل لکه څنګه چې په فلسف اوس دغه تمثيل کوي چې هر څنګه هر صورت وا پرغه سر بیره دی وای نه ما له خاطر ته اجازه د ویش په ژوند دی په نزافت نه ارزي ورشمند وکړه په مخه درځه غره کم کوي